الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه قال: باب قول الله: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. زما عزتمند علماء کرامو او طلبو عظامو او د دې علاقې او د نواحیو په ایمان او په دین باندې عاشقانو مسلمانانو، خدای پاکم د ښکلي اجتماع او د ښکلي تقریب او د په مینه او محبت ناسته په خپل دربار کې په عبادت قبوله کا او دیم عبادت انشاءالله. دی وخت کې موږ د یو ښکلي ادارې د ښکلي دارالعلوم د یو ښکلي دینی مرکز په احاطه کې ناست یو او د بخاري شریف آخري درس کې شامل یو. بخاري شریف د قرآن شریف نه پس درجه لري او زموږ د علماو د پاکانو دا طریقه ده چې د مشکلاتو د دنیا او د آخرت دپاره هغوی د بخاري شریف ختم کوي. نو تاسو دې وخت کې د بخاري شریف په آخري درس کې او په ختم کې شریک شوې، نو انشاءالله خدای پاک به د ټولې بخاري ثواب درکوي. د دې داسې مثال دی رونو لکه سړی امام سره چې په قاعده کې شریک شي، نو دله خدای پاک د ټولې جمع ثواب ورکوي. نو چې په آخري درس کې شریک شوې، نو زما د خدای د فضل و کرم نه د امید دی چې خدای پاک به د ټولو ختم ثواب درکوي او ستاسو د دنیا او آخرت مشکلات به په خدای حل کوي او خدای پاک دې حل کړي. رونو زما دا کوشش چې اصطلاحي خبرې استعمال نه کړم هغه پورې چې عام پې پیږي. دنیا کې هره زمانه کې فتنې راغلي دي او بیا زمونږ په امت رسول کې فتنې ډېرې دي او د دې راز دا دی ما د خپلو استادانو نه اورېدلي دي چې په پخوانو امتونو کې به فتنې رالې، ناروا برالل، گمراهان برالل، خدای پاک به پې عذاب نازل کړل، نو ټول به تباه شو. خدای پاک زموږ ښکلي پیغمبر سره دا ډېر لوی احسان کړی دی او هغه دعا کړې ده چې خدای زما امت د عذاب عام نه محفوظ وساتي. نو هغه عذاب خو نشته انشاءالله، خو فتنې به راځي او ستاسو د ایمان امتحانات به پکې راځي. نو دا فتنې د صحابو کرامو د آخري دور نه شروع شوي دي او تر قیامته پورې به خو دا فتنو په جواب کې به د دواړو جهانو د سردار د وینا مطابق یو جماعت وي نیکان، هغه قایمي په حق، هغه به د فتنو جواب کوي. خدای پاک به د خلقو د ایمان امتحان علی، دا جماعت صالحه د جهاد امتحان دی او د دې نور خلقو د تابعدارۍ او د حق د قبلولو امتحان وي او دا سلسله به تر قیامته پورې جاری وي. نیکان به وي، بدان به وي. یو فتنه پیدا شوه د صحابو کرامو په آخري زمانه کې او ځان له نوم کېښوده یو ډله وه. دا یاد لرئ همیشه مذهبي فتنې د مذهبي خلقو نه پورته کېږي. ځان ته به مولا وایي خو خدای پاک یې خطا کړي. نو یو فتنه جوړه شوه، یو ډله پیدا شوه چې ځان ته به اهل العدل والتوحید وي او زمونږ علما ورته معتزله وایي. نو صحابو کرامو په هغې رد کړو، آخري چې کوم پاتې هغه فتنه ورو زیاتېده. نو په یو وخت کې په حکومت قبضه راله په 190 هجري کې یو بادشاه مامون الرشید د هغه نوم عباسي، هغه یې ځان سره هم خیاله کړ. نو قاضیان یې ټول هغه د خپل خیال والا راوستل او زمونږ اهل سنت والجماعت باندې به امتحانات او مصائب راوستل. د هغې ډېرې خبرې دي، خو دلته چې کومه خبره ده هغه دا ده چې قرآن شریف د خدای پاک کلام نه دی
خدای پاک خبرې نه کوي. دې ته کلام اسې مجازن وای. دا خو به خدای پاک په هوا کې حرفونه پیدا کړل، زراق و براق نقشدار. نو هغه به جبریل علیه السلام ولیدل، نو زموږ ښکلي پیغمبر ته به یې راورسو. یا به د جبریل علیه السلام په سینه کې کلمې پیدا کړې، نو هغه به د دواړو جهانو سردار ته وویل. نو هغه به صحابه کرامو کې چې کوم لیکونکي وو، یو 240 پورې لیکونکي وو، نو چې څوک به مجلس کې حاضر وي دا ولیکې. نو کاغذ نو، کاغذ 170 هجری کې پیدا شوی دی سمرقند کې. نو چا په سرمنو، چا په تختو، چا د خجرو په پاڼو، چا په اډوکو دا به لیکه. نو د ابوبکر صدیق زمانه کې رضی الله تعالی عنه زمانه کې د کتاب شکل ورکړی شوی دی. ناغي به وایي خدای پاک خبرې نه کوي. او زمونږ اهل سنت والجماعت د 4 واړو مذهبو عالمان دا وایي نه، دا د خدای کلام دی او د خدای صفت دی او د خدای پاک خبرې دي، د خدای مخلوق نه دی. هغې ولې دا وایي؟ د هغې یو بنیاد دی او په هغه بنیاد باندې د ټولو عقیدو بنا راوستی ده. هغه دا دی چې کوم شي عقل مني هغه منو، او چې کوم شي عقل نه مني هغه نه منو. ډېر خلک په دې کې ګمراه دي. اوس ښه عقل نه مني، ولې؟ اوس په قرآن شریف دا عقل نه مني چې خدای پاک دې پې خبرې کړي. هلکه ولې زناورو وی خبرو له خو ژبه پکاري، خبرو له خو غاښونه پکاري، خبرو له خو تالو پکاري، خبرو له پوزې غنه پکاري، خبرو له مری پکاري. نو خدای پاک خو د انسان په شان نه دی، خو نه پوزه لري، نه غوږونه لري، نه غاښونه لري، نو شونډې لري، نو خبرې څنګه کوي؟ نو وایي چې څوک دا وایي چې قرآن شریف د خدای پاک خبرې دي، نو دې حقیقت کې خدای د انسان په شان ګڼي، دې د مجسمو نه دی. بظاهره ونه زیړه خبره. زمونږ اهل سنت وینا زناورو خدای پاک په خپل کلام کې غاښونه او خولې ته حاجت نه لري. د خدای علم منې که نه؟ او د خدای علم منو. انسان په خپل علم کې مزغو او سر ته محتاج دی، خدای پاک په خپل علم کې سر او مزغو ته حاجت نه لري. د خدای قدرت منې که نه؟ او منو. انسان په خپل قدرت کې لاسونو او خپو ته محتاج دی، خدای پاک په خپل قدرت کې لاسونو او خپو ته محتاج نه دی. نو خدای په خپلو صفتونو کې اندامونو ته او اسبابو ته حاجت نه لري. هلکه ستاسو عقل بسي. نو عبدالکریم شهرستاني ویل ملل والنحال کې وی د دې مخلوق خدا عقلونه که راجمع کې، نو د پیغمبر د عقل په مقابله کې دومره حیثیت نه لري لکه د مارغانو او د زناورو پویه. زناور خو موږ سره په کورونو کې اوسېږي، مرغۍ را سره اوسېږي، کارغان ټپسان غوا میخې، خو د انسان په کارونه هغوی پوهېږي. ای پس شکے دانت کے بستانس کجا در بہار زندگی و مردگیست. یو ماشی ته څه پته لګي چې دا باغ چا کرلی دی، د دې مالک څوک دی، دا د څه دپاره دی. خو سپرلي کې پیدا شي او سپرلي کې چې ګرمي راشي نو ختم شي، هغه څه خبر دی؟ هلکه د عقل اندو که قرآن شریف ته ګوره او د حضور ښکلی کلام ته ګوره، نو ستاسو عقلونه خو به هېڅ نه مني، معجزات به منئ. او د دواړو جهانو سردار وایي وی ما ته هغه ګټه معلومه ده چې په ما به د پیغمبرۍ نه مخکې سلام وي. نو ګټې خولې وي، د ګټې پوزی، د ګټې غاښونه وي. صحابه کرام وایي موږ به ډوډۍ خوړله او دا ډوډۍ نه به م ذکر اورېده او کاڼو به ثنا ویله اورېده به دوي. او اوس هغه زناور کوس وي ټیپ ریکارډونو کې دا خبرې بند دي. کیسټ ولګوه، د کیسټ خولې وي، د کیسټ پوزی او د کیسټ غاښونه، خو د عقل ړندونو
دا د عقل ړانده ګوره اوس هم داسې ډېر دي. دی وایي یاره دا خلک څه وایي او دا ملایان څه وایي، نه قبر کې عذاب ولیده. ما ته یو سړي وي د چا په واسطه چې فلان کې وایي چې قبر کې خو ما نه ماران لیدلي نه لړمانان. ما یې ودرېږه چې ور ورسي بیا به یې وویني. خدای پاک به یې ورته وکړي موږ دې ته خدای ساتي. ګورې د قرآن شریف د اصول دي د ایمان، یؤمنون بالغیب، ایمان به په غیب ولري. نو غیب دې ته وایي که ستا پویه ورته رسي که نه رسي، ستا عقل ورته رسي که نه رسي، که تی په لیباټرو معلومولی شي که نه شي معلومولی، خو چې خدای او رسول ویلي تی به بصر او چشم قبله. او خدای وایي لا تقدموا بین یدی الله ورسوله واتقوا الله. د خدای او د رسول په خبرو کې به د ځان نه چون چرا نه کوئ. صحابه کرامو دا نه دي کړی. نو ایمان دې ته وایي. زمونږ په دین کې د عقل نه خلاف څه نشته، خدا بې عقله دي. ښځه چا په عقل به معلومو، که په عقل معلومېدی شي خدای به پیغمبران نه رالیږل. انسان سره خو عقل شته. خدای پاک به یو څلور د پاسه سل کتابونه نه رالیږل. هغه د یونان فلاسفران به په هدایت کې چې د جهان مشهور د خلقو په نظر کې عاقلان، غوا ته به څوک خدای ووایي، د غوا امتیازې به څوک وسکي، لا چې هندوستان کې په دې غم اخته دی. عیسایان بنده ته خدای وایي، عیسی علیه السلام ته. هلکه بندم خدای، انسان هم خدای. یو ځای دا جوړوی چې دلته یې وال وخوړل، دلته یې ټکول وخوړل، دلته وله لته ورکړه، دلته داسې شو، دلته سولی شو. خدای څوک سولی کولی شي؟ دا چې څومره تاسو ته غوړ زیړ ښکاري دومره بې عقله دي. خدای وایي ما المسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبله الرسل وامه صدیقه کانا یاکلان الطعام. عیسی علیه السلام د خدای ښکلی نیازبین پیغمبر او مور مبارکه او پاکه بیبي وه. دواړو به ټیکاله خوړله. د ټیکالې خوړلو په مطلب پوهېږې؟ ټیکاله چې څوک خوري د تبلیغ والا خبره څه تقاضی پیدا کېږي که نه پیدا کېږي؟ باتروم ته ځي که نه بیت الخلا ته خېټه کې خړ خړ پیدا کېږي که نه؟ قبض او دغه پرې راځي که نه؟ خوب پرې راځي که نه؟ لوږه او تنده پرې راځي چې یو انسان غار ته کښېني، د یو انسان خېټه کې خړ پړ راځي او انسان اوده کېږي. هغه هم خدای، تو چې خدای پاک سے گمراہ کی نو دا چې څومره ځان ته بڑے عاقل کہتے ہیں یہ بڑے عاقل ہوتے ہیں. دا چې ځان ته عاقلان وایي دا عاقلان. حضرت تانوی سے وایي انګریز عاقل نہیں عاقل ہے. دی عاقلان نه دی عاقلان دي، د حضرت خېټې عاشقان. حق په عقل معلومیږي رونو. نو د چا عقل؟ سید الکائنات چې د معراج شریف د شپې نه واپس راغی، سارے بعض صحابه کرامو ته وایي چې بېګا زه بیت المقدس ته تلیم او بیا بره تلیم او بیا خدای راوستیم. نو بعضو خلق وایي قربان دا چاته مه وایه، دا خو به څوک نه مني. هغه وایي که څوک یې مني که نه مني، ماله خدای یو عزت راکړی ده، یو معجزه یې راکړې ده، یو احکام دي پکې. نو څنګه به یې نه بیانو؟ نو چې چا واورېدل نو هغې کې ابو جهل لعینه موریدلي، هغه لا ټوکې شروع کړې. ابو بکر صدیق لا نور راغلی مجلس ته سید الکائنات، هغه را روان و، ابو جهل مخې له ورغی. ابو جهل ورته وایي ما خو به تاسو ته وایي که نه چې ستاسو د اشنا لیونی دی، خو تا به نه منل. هلکه ولې وی؟ وی هغه دا وایي چې زه بېګا په لږ ساعت کې دومره تلیم بیت المقدس ته او بیا اسمانونو ته او بیا راغلیم. دا ستا عقل مني؟ هغه ویل زه خو لا مجلس ته نه یم ورغلی، خو که هغه ویلي نو زما عقل یې خو مني. وی څنګه؟ وی ما خو چې په ایمان نه وړی دی نو دا مې عقیده ده چې سبا او بېګا د خدای د طرفه ملایکې راځي هغله، او ملایکې د خدای مخلوق دی. نو که بېګا که خدای پاک بره بوتلي نو دې کې څه ناشنا خبره ده. فبهت الذي کفر، چپ شو. دا یزید خلق یادی په ظلمونو کنه،
خو د یزید یو دوه زامنو او دواړه بې اندازې قابلو. د یو نوم دی معاویه، د پلار نوم یې ولی ایښی او د یو نوم دی خالد. معاویه صاحب خو ډېر نیک و چې دا یزید نه پس بادشاهي ورته راله، وایي زما نه ده پکه، تاسو په دې بادشاه باندې حضرت حسین وژلی دی، استعفا یې ورکړه. نو د هغه زیارت محفوظ دی په شام کې که لاړی او په ګمبد تی پې ولیکلي دي پې چې دا د معاویه ابن یزید ابن معاویه روضه ده محب آل الرسول کریم علیه الصلاة والسلام. یو بل زوی دی خالد بیم کشر، نو هغه ړومبي فلاسفر دی په اسلام کې. نو د عیسایان به راتلل شام کې، ګرجي اوس هم شته او شام د عیسایانو ملک و مسلمانانو ته اغشتی. نو د هغې لوی پوپ به راته او دا پادریان به ورته راجمع شي. نو یو ځل اجتماع او غټ پوپ پکې راغله. نو خالد بن یزید هلکو لا سبق یې وی، خو د تماشې په شکل ورغله چې د عیسایان څه وایي. نا پادریانو د شام پیژنده چې دا خو د خلیفه زوی دی. نا مشر پوپ ته وایي دا خو زمونږ د بادشاه صاحب زوی دی. هغه وی راولی ما سره په سټیج کېنه. پوپ ورته وایي بچي ته سبق ویې؟ او وی د څه سبق ویې؟ د دین سبق وی که زه درنه څه تپوس وکړم نو جواب به راکړې. وی که ماله راته درله به درکړم که نه راته د خپلو استادانو نه به تپوس وکړم. وی ښه ستاسو پیغمبر داسې خبرې کوي چې زموږ عقل یې نه مني، دا د عقل پورې درته. هغه وی څنګه؟ وی ستاسو پیغمبر وایي چې خلک جنت ته لاړ شي نو د جنت میوې به خوري او شربتونه به څکي او قسمه مزې به کوي، خو بار ته به نه کیني. وی دا خو زموږ عقل نه مني چې سړی د الوګان او باټینګڼ او غوښې او څیزونه خوري وړ او بار ته دې نه کیني. وی زما عقل یې خو مني. وی څنګه د دې څه مثال شته؟ وی دا خو په هر چا تېر شوي دی، خو که ستا ورته لږ فکر وکړه. وی ماشوم چې د مور په خېټه کې او د 3 میاشتو 18 ورځو شي نو ده کې ساه ورکړي شي، جمدي شي، نو 9 میاشتو پورې چې لا پیدا ني ده ته خوراک رسي، سکاک رسي باقاعده، او د مور په خېټه کې اودس ماتې نه کوي لکه د نسواریان. هغه وی دا خو دې صحیح. 15 میاشتې یو انسان خورا سکاک ورته رسي او بار ته نه کیني، نو دغه خدای چې دا نظام یې پیدا کړی دا جنت کې پیدا کولی شي. او ګورې زموږ خپل پیغمبر دا وایي چې جنت خورا سکاک څومره کوي که نه، نو سړی به ډکار وکړي، اګرمي به وکړي، اګرمي سره به ټول هضم شي، او اګرمي به داسې خوشبوی چې د اندازې نه زیات خوشبویه. او پادري ورته وایي پوپ چې ته خو ډېر زیات هوښیار یې. وی ښه یو بل تپوس تر نه وکړه؟ وکړه. وی ستاسو پیغمبر وایي دی جسمانی جنت نه مني، روحانی مني عیسایان. وی جنت کې به سړی د یوونې میوې خوري، خو میوه به خلاصېږي نه. فی صدر مخدود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. وی دا خو زموږ عقل نه مني چې یو اونه ده، هغې کې یو څانګه ده، هغې کې 30 سیبان دي مثلا، خو چې 30 دي ته وشکر خلاص شو. وی دا به څنګه خبره چې میوه به ترې راشکې خلاصېږي به نه. دا ستا عقل مني وي او زما عقل یې خو مني. وی د دې څه مثال ما ته ښودلی شي په دنیا کې چې زه پرې پوه شم. وی او وی ستا دا مخې ته څه پراته دي؟ وی انجیل شریف. وی دې کې څو پاڼې دي؟ 200 مثلا. وی دا تالوسته دی. وی که د هر یو پادري چې دی مجلس کې ناست دی او د انجیل شریف هر یو ولولي او د خپلې پوهې او د علم مطابق فایدې ترې والي، نو د دې پاڼو کې به کمې راشي؟ وی نه راځي. هغه خدای چې میوې پکې پیدا کولی شي نور هم پکې پیدا کولی شي.
نو دا عقل نه ورو یو مثال درته ښیم دا اکثر خلک کالجیان او یونیورسټي والا په دې دوکه کېږي دوی د پیغمبر او د دین په خبرو کې د ځان نه عقلونه چلی ته یو ډاکټر له لاړ شي او په ډاکټر دې د دریو خبرو یقیني اول دا چې دا په رښتیا ډاکټر دی جعلي نه دی دویم دا چې دی زما په مرض پوه شو دریم دا چې دی زما خیرخوا دی نو د هغه نه دارو ولي او بیا استعمالی چېرته یو مریض ډاکټر ته دا نه دی ویلي د دې دریو یقینو نه پس چې صاحب دا څه دی پکې کیپسول راکړل او څه د عامې ګولۍ راکړې دا ولې په دې راز ما پوه او دا څه پکې لامده دارو دی او څه پکې اوچ دارو دی دا ولې او څه زیړ دی او څه شنه دی دا ولې او څه راته وایي یو وخت خوره او څه راته وایي دوه وخته دا ولې او خوږېږي مې سره او خورم په خېټه کې دارو دا ولې که دا یو ډاکټر ته چوي نو ډاکټر به ورسره څه وکړي په یو لرګي به یې په دې مازدیګر ووایي چې زه د ناوره 14 کاله میډیکل کالج کې سبقونه وایي ښه چې په پیغمبر دې دا یقین چې دا زموږ ښکلی پیغمبر دی زما خیرخواه او دی په رښتیا پیغمبر دی نو چې هغه درته څه وایي هغې کې بس تا خیري که په عقلونو پسې ځي نو باجوړ مولا کابل مولا شیرګړ مولا او ګجر او نی او ننداپ یو به یو څه وایي بل به بل څه وایي د چا خبره به منو نو دقه شان معتزله هم دا عقل ړانډو نو زموږ عقل نه مني نو زموږ علما را پاڅېدل چې نه زناورو قرآن شریف د خدای کلام دی او د خدای صفت دی دا مخلوق نه دی دا یو بنیادي جګړه وه دغه کلام ته دې اشاره کوي په دې آخر کې او د کلام مسئله ذکر کوي او د اهل سنت والجماعت مسلک ثابتوي چې ګوره خدای په خبرې کوي خدای د موسی علیه السلام سره خبرې کړې دي خدای به د پیغمبرانو سره خبرې کوي خدای به جنت والو سره خبرې کوي خدای د دوزخ والو سره خبرې کوي نو باب کلام الرب مع الانبیاء باب کلام الله مع اهل الجنه باب کلام الله مع اهل جهنم یو سره نو د خدای کلام درته ثابتوي په آخري کې اول لم شروع د وحی نه کوي وحی د خدای کلام دی باب کیف کان بد الوحی الى رسول الله صلی الله علیه وسلم او آخري کې مسله د کلام درته ذکر کوي دا دواړه زنجیرونه درته تړي ځکه وحی هم د خدای کلام دی نو شروع هم د خدای د کلام نه او آخري ختمېدل هم په کلام بیا د کلام مسله کې یو دوه ضمنن مسلې راځي یو خو په خپل اهل سنتو کې اختلافي وه او یو د معتزله سره وه دا دواړه مسلې رستن طبعا د هغې ذکر کوي مسله دا و دا ړومبی په دې دوو کې هغه دا چې د خدای کلام خو حق دی او د خدای صفت خو زمونږ وینا په دې کلام دا څنګه ده زم الحمدلله رب العالمین دا خو د خدای کلام دی خو وینا د چا ده نو محققین عالمان وی چې هغې کې امام بخاري او دا د حضرت امام ابو حنیفه مسلک دی چې کلام د خدای دی آواز زما دی الکلام کلام الباری والصوت صوت القاری نو آواز خو زما عمل دی او ادا زما عمل دی دې مسله باندې خپل اختلاف راغلی نو هغه ړومبو علماو لږه سختي کړې وه هغې وی که چا دا ووایي چې کلام د خدای دا د خدای صفت نه دی او مخلوق دی نو هغه کافر دی او که چا دا ووایي چې زمونږ وینا په دې کلام دا مخلوق دا زما عمل دی نو دا سړی بدعتي دی نو چونکې د خپلو سره واسطه راغلی وه نو ده دا صراحتا دا نه دی ویلي خو اشارتا وایي والله خلقکم وما تعملون خدای تاسو پیدا کړي او ستاسو عمل نو چې مونږ یې پیدا کړي نو زمونږ عملونه پیدا دي نو که زه دا ووایم چې زما قرات زما وینا زما تلفظ دا مخلوق دی او حادث دی نو دې کې د بدعتو څه خبره ده او بیا وایي باب قرات الفاجر والمنافق وان اصواتهم لا تجاوز حناجرهم قرات کله فاجر ته منسوبېږي کله نیک سړي ته منسوبېږي خلک وایي یاره دا قاري اواز ډېر ښکلی دی او کله وایي د دې ملا بهادر اواز قبیحه دی او لکه تا ډېر خسته خیرت ووایي او تا قبیح خیرت ووایي لیکل د قرآن یادول د قرآن ادا د قرآن اواز پې اوچتول د قرآن او ښکته کول پې
دا خو د انسان اعمال دي، نو د خدای کلام په خپل ځای کې د خدای صفت دی او مخلوق نه دی. او زما وینا چونکې زما عمل دی، نو دا که مخلوق ورته زه ووایم نو دې کې بدي څه ده؟ بیا دې دپاره ضمناً هم دا وایي چې ګوره دا به د قیامت پرځ تللي کېږي، اقوال او اعمال به تللي کېږي. نو زما وینا په قرآن شریف او وینا په د ذکر په کلمو، دا خو د ذکر دا کلمې هم د قرآن شریف کلمې دي او هغې کې راغلي دي، نو چې دا ما ته تللي کېږي نو معلومه دا شوه چې دا زما عمل دی. که دا زما عمل نه وي نو ما ته به تللي کېدی ولې؟ نو دا خبره درته په ضمناً باب قول الله وندع الموازین القسط لیوم القیامه، دغې باندې دا دویمه مسله هم ثابتوي چې د اعمالو ټول د قیامت پر حق دی او وینا حقه ده. نو وینا کې د قرآن شریف وینا هم راغله. دا یو علمي بحث دې سره ضمناً چونکې د ټول خبر راله، ټول د دلته د عمل د تللو دپاره ذکر کړی دی او د قرآن شریف د تللو دپاره. او مسله بنیادي ماغه مسله ده چې القرآن کلام الباری والصوت صوت القاری. القرآن کلام الله غیر مخلوق ولفظنا به مخلوق، ای تلفظنا به په معنا مصدري سره. خو وزن د اعمال درېیمه مسله ده چې هغه دو کې تبعا راځي. دا پکې راله نو معتزله دا هم نه مني. ولې نه منئ ځناورو؟ وایي زمونږ عقل نه مني. لکه هغوی خو بنیاد خپل عقل لکه د موجوده خلق وایي جو مشهود ہے وہ موجود ہے، چې کوم شی په سترګو ښکاري دا موجود دی، نه منو. دا فرقه خو اوس په نوم نشته، خو د دې خیالات شته. ګورئ چا ځان له یو نوم ایښی دی غوړ زیات جماعت المسلمین، چا ځان له بل نوم ایښی دی فکر شاه ولی اللهي، چا بل څه نوم ایښی دی دا غوړ زیات. او منځ کې پکې دا فتنه چې چا ځان له ګورې غوړ زیات نوم کېښوده نو دا په بوسو کې اوبه بوځي چل ولي پکې. لکه غیر مقلدین ځان ته اهل حدیث و، لکه منکرین فقه ځان ته وایي. او که غوړ زیات نوم هم خوښي نو د اهل حدیث په نوم ځان ته اهل قرآن وایي، ځکه قرآن خو د حدیث نه مبارک دی او زیات دی. ما اهل حدیث معنی منکرین فقه، خو ځان له غوړ زیات نوم ایښی. نو دوی وایي زمونږ عقل نه مني چې قیامت پر ورځ به ټول کېږي. ولې نه مني؟ وی دوه وجې دي پکې، د هغې د وجې نه زمونږ عقل نه مني. څه دي؟ وی اول خو دا چې عمل خو څه جسم نه دی، څه ټوس شی خو نه دی، بای ټچ خو نه معلومېږي چې لاس پکې دی، مادي شی خو نه دی. خلک خو مادي څیزونه تلي لکه ګوړه، چیني، غوښه، الوګان، باټینګه. نو عمل خو یو حدث دی چې په سترګو نه ښکاري، نو شکل لري. لکه سړي زنا وکړه، سړي غلا وکړه، سړي مونځ وکړه، سړي روژه ونیوله، نو د هغې خو شکل د روژې خو نشته او نه د مونځ شکل شته، نه مادي شی دی. نو غیر مادي څیزونه څنګه تللي کېږي؟ دا زموږ عقل نه مني. دا د هغه زمانې عاقلان. دویم دا ده چې ټول خو د هغه سړي وي چې هغه ناپوهی. یو دکاندار دی ته ورشې ګوړه تیالی، څومره ګوړه آلی؟ 1 کیلو. نو هغه ته وزن نه معلوم، نو تاله وتلي چې دا کیلو شو. تا ته هم پته نه لګي، هغه ته هم پته نه لګي. باټینګړ آلی، غوښه آلی، نو هغه درته وتلي. نو خدای پاک ته چونکې ټول اعمال معلوم دي مخکې او وروستو، نو ټول ته حاجت دی. زمونږ اهل سنت والجماعت وینا چې خدای پاک ویلي دي وندع الموازین القسط لیوم القیامه، د قیامت پر ورځ به د عدل تلي کېږي، اعمال به تللي کېږي. او خدای وایي والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینه فاولئک هم المفلحون ومن خفت موازینه فاولئک الذین خسروا انفسهم بما كانوا بآیاتنا یظلمون. او یو دی کې اولئک الذین خسروا انفسهم او القارعة ثم القارعة په مختلفو آیتونو کې د وزن ذکر راځي او په احادیثو کې. نو چې خدای او رسول ویلي نو پاتې پکې څه شو؟ که ستاسو عقل یې ملي که نه وانې ښه ستاسو هغه ډومبۍ خبرې ته که ګورو نه عمل به تللي کېږي او د ټول مختلف شکلونه دي. هغه خدای چې عمل پیدا کولی شي هغه تللی شي.
لکه اوس هغه څیزونه چې معدني دي که پخوا چاوي نو وی به اوس خو ویني ته به تلي ډاکټر دا څو درجې ته ده دا دومره ده بجلی تلي څومره یونټه خرچ راغی دومره یونټه ګیس تللی کېږي او رفتار تللی کېږي بلندي تللی کېږي اواز تللی کېږي د ټیپ ریکارډونو کې دا رڼا پکې ځي راځي دومره درجې اوچت شو دومره نو هغه شیان چې شکل نه لري او هغه شیان چې معدني دي او کثیف نه دي هغه انسان دا دی تلي نو د خدای په قدرت خو د هر څه نه دی خدای دا هم کولی شي چې دا عملونه په شکلونو کې حاضر کړي ښکلي عملونه په نوراني شکل خرونو تله خو حقه ده دا تله کم دی کې ولاړه ده او د تلې نګراني به څوک کوي یوه تله ده که ډېرې دي نو عام عالمان وایي تله یوه ده څه وایي د هر امت دپاره به جدا تله خو هغه یوه تله چې موږ ومنو نو هغه څومره ده نو د کتابونو نه معلومېږي که دا ټول اسمانونه او ځمکه په یو چابډي کې کېږي پکې ځای کې یو ځل حضرت داود علیه السلام خدای پاک ته سوال وکړ چې خدای ما ته هغه تله وښیه چې عملونه پکې تللي کېږي خدای ورته وښودله دی دلته بېخوده را پرېوته د خدای داسې مخلوقات دي چې پیغمبران هم د لیدو برداشت نشي کولی جبریل علیه السلام حضور پاک ته د 400,000 کرتو نه زیات راغلی خو عدل په جدا شکل کې راغلی ټول عمر کې 2 ځله په خپل شکل لیدلی دی او دواړو ځلو کې بېخودي راغلی یو ځل صورت مدثر چې نازلې ده وی ما ته خپل شکل وښو 600 وزرې وې تکې شنې بخملي اسمانونه او فضا ټول پټ شو زه دلته بېخوده را پرېوته او یو ځل د معراج شریف په واقعه کې سدرة المنتهی سره لقد رأى من آیات ربه الکبرى چې ویلې د بېخودي پرې راغله نو هغه ملایکه چې روزانه به راتله هغه یې نشو لیدلی برداشت یې نشو کولی نو داود علیه السلام چې تله ولیدله دی بېخوده را پرېوته دا تله د پولیس ورات سره ولاړه ده مخې ته ځکه دا ټول حساب و کتاب چې وشي آخري کې مسله ده ټول او بیا پولیس ورات دی پولیس ورات د ورهیډ پل په شان دی د ریډیو سټیشن د ریلوې سټیشنو کې داسې ختلی دی بیا داسې تللی دی بیا داسې راکوز شوی دی تلې ته به څوک ولاړې ملایکې خو به ولاړې خدمت به کوي خو نګران به آدم علیه السلام دا بعض روایتونه معلومېږي یا به جبریل علیه السلام دا د بعض روایتونه معلومېږي یا به اسرائیل علیه السلام اما د خپل استادانو نه اورېدلي دي چې دا 3 واړه خبرې صحیح دي دې کې څه اختلاف نشته آدم علیه السلام به ولاړې ځکه د هغه د اولاد معامله ده د مدالهم د طرفه به ولاړې او جبریل علیه السلام به ولاړې ځکه وحی هغه راوړې ده مفتی اعظم د اټارني جنرل په حیثیت لکه عدالت کې اټارني جنرل پیش کېږي چې دا د قانون سره موافق دی دا مخالف دی نو چونکې قانون هغه راوړی دی نو د هر عمل به هغه تحقیق کوي چې دا د قانون سره جوړېږي دا نه جوړېږي دا بد دی دا نیک دی او اسرائیل علیه السلام هم ولاړې د پولیس انسپکټر په حیثیت ځکه دا مجرم د مرۍ نه چا نیولی او د مرګ ته چا راوستی دی نو دا 3 واړه به ولاړ بیا د فیصلې نه پس به یا جنت یا به دوزخ دغه سلسله کې وایي چې موازین قسط راغلی دی القسط قسط څه شی دی دا مصدر دی قسطه یقسطو او یقسطو چې قسطن کې نو عدل ته وایي چې قسط کې نو ظلم ته وایي خو قسط په معنا د عدل د هغې نه اسم فاعل نه جوړېږي د هغې نه
دا مزیدونه جوړیږي مقصد د اقساط نه، او چې قص په معنا د ظلم کې نو د هغې نه اسم فاعل جوړیږي قاسطون. قرآن شریف کې راغلی دی واما القاسطون فکانوا لجهنم حطبا. د قص په مناسبت کې قسطاس هم ذکر کوي ځکه ماده یوه ده، یو حرف به زیات دي. دا قرآن شریف کې راغلی دی وزنوا بالقسطاس المستقیم ذلک خیر واحسن تاویلا. امام بخاری دی څنګه د حدیث امام دی، نو د فقه امام دی، د لغات امام دی، د تاریخ امام. نو د لغاتو اشاره ورته کوي چې کوم لفظ په قرآن کې راغلی او په حدیث کې د هغې حل به درته کوي. دې حدیث شریف ته ګوره، قال النبي صلی الله علیه وسلم کلمتان حبیبتان للرحمن. یو دوه کلمې دي چې خدای پاک ته ډېرې ګرانې دي، خدای پاک په ډېره خوشحالي. دا ولې په خدای پاک خوشحالېږي او خدای پاک ته ګرانې دي؟ خدای پاک په خپل صفت او مده ډېر خوشحالېږي ځکه د هغه د لویۍ اقرار پکې راځي او بنده د خپلې عاجزۍ اقرار کوي. دا دوه کلمې را روانې دي چې دې کې اجمالا د خدای ټول صفات راغلي دي، ځکه صفات په قسمه دي، یا ثبوتي یا سلبي. سبحانه سبحانه کې سلبي ته اشاره ده، او بحمده العظیم کې هغه ثبوتي ته اشاره ده. صفات د جلال او صفات د اکرام. نو خدای پاک په خوښ دی. خفیفتان اللسان په وینا کې اسانې وي، ځکه اسم او فعل کې فعل ګراني، اسم اساني. د اسم معربي مبني نو معرب اساني، مبني ګراني. د معرب کې منصرف او غیر منصرفي، منصرف اساني په نسبت د غیر منصرف. نو دا اسماء متمکنه منصرفه دي، نه پکې فعل شته، نه پکې مبني شته، نه پکې حروف القی او د کې راغلي دي، نه حروف قریب المخرج راغلي دي چې سبب د شدت او د ګرانوالي ګرځي. نو په وینا کې ډېرې اسانه او ثواب یې ډېر اوچت. خفیف ثقیلتان فی المیزان. د قیامت فرض به په تله د میزان کې درنې وي. نو باب سره مناسبت ده، یعنی د دې وینا به درنی او وینا د انسان عمل دی. او دا داسې مبارکې کلمې دي چې دا په قرآن شریف کې راغلي دي. نو د قرآن شریف کلمې او د احادیث مبارکو کلمې د دې وینا به د قیامت پر درنی. نو معلومه دا شو چې وینا د انسان عمل دی. نو الکلام کلام الباری والصوت صوت القاری یا ولفظنا به مخلوق. هغه خپله دعوه هم ثابته کړه، وزن هم ثابت کړه. هغه دوه کلمې کوم دي؟ سبحان الله. تاسو مو وایه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. پاکی ویم خدای لرا د هر قسم عیب نه، چې خدای پاک د ټولو عیبونو نه پاک دی، شریک نه لري، مثال نه لري، چانه یریږي نه، او څوک د هغه په قدرت کې رکاوټ اچولی نشي. نه د بادشاهانو پروا لري، نه د لیډرانو لري، نه د پاټو لري، او نه د خانانو لري. خدای پاک دی د قدرت. وبحمده په دې حال کې چې سلام مغله دعوه حالیه دی، نو سلام دی او د عیبونو نه پاکم ګڼم. سبحان الله العظیم. پاکی ویم هغه خدای لره چې هغه ډېر لوی دی. نو ذات هم لوی دی او صفتونه هم لوی دي، او د هر قسم عیبونو نه پاک دی. زموږ عالمان وایي سبحانه سبحانه پکې بدل راغلی دی. دې ته اشاره ده چې صفات تنزیه مقدم دي د صفات ثبوتیونه. اکثر شرع قاعد کې او خیالی کی دا لیس کمس لا لیس بکذا ولیس بکذا لیس بجوهر ولیس بجسم ولیس بمتحیز ولیس. نو صفات سلبی مقدمی د دې وجه دا صفات سلبی مخکې ذکر شوي دي. سړی چې جامې اغوندي که نه، نو مخکې ولامبي، نو بیا جامې واغوندي. دا څوک نه کوي چې جامې مخکې واغوندي، عطر ولګوي او بیا لامبي. نو د دې وجه نه تنزیح مقدمي په نسبت د اثبات. نو دقشه حافظ ابن حجر وای چې د وزن د اعمالو دپاره خو ډېر حدیثو، نو د دې حدیث مبارک ولې انتخاب کړی دی په کتاب په آخر کې؟ نو هغه په خپله وجه وایي چې د احادیثو درس چې دی دا علمي مجالس وي، دې کې هر قسمه خبر راځي. او حضور پاک وایي چې د مجلس په آخر کې سبحان الله وینا پکار ده چې دا د هغه مجلس کفاره وګرځي. نو چونکې دا مجالس علمي او د احادیث مبارکه خبرې، نو په آخر کې داسې حدیث راوړو چې کفارم د مجالس وګرځي. سبحان الله وبحمده سبحان الله. او ما د خپل استاد صاحب رحمت الله علیه نه اورېدلی دي چې د احادیثو درس د جنت جون دی. تاسو نه خبر
دا سو خبر دی چې څوک لولي یا فرشتي وای نو دې کې چې کومه مزه ده او کوم امن دی او کوم سکون دی او کوم د زړه خوشحالي ده دا په باغونو کې په جیدادونو کې په کارخانو کې دې کې نشته. خواران په غم اخته دي اور پر دین کے وہ سکون. دین جوڑ پیدا کرتا ہے اور دنیا نفرت پیدا کرتی ہے. دین سره محبت راځي نو دا جنت جون دی او جنتیان چې جنت ته ځي کنه نو دی به سبحان الله وایي او خدای پاک وایي تحیتهم فیها سلام واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین. نو دی د جنتیانو هغه طرز اختیاري ځکه دا طالبان او علما دا حدیث ان شاء الله دا جنت والدي نو د جنت په کلمو باندې اخیری ختمي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. مبارک شعرونه یو دعا درته د ختم په سلسله کې کوم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا وسعينا سعيا مشكورا وعملنا عملا مقبولا ولا تترك فينا خائبا ولا محروما. خدای د دې عظیم کتاب او د دې ښکلي کتاب د خاطر او برکته دا ټول مجلس وبخي. دا چې څومره حاضرین ناست یا د اواز چې څوک اوري خدای زړه کې چې ساجتونه ورزوګاني او د شریعت سره برابري نو خدای ته په خپل فضل کرم پوره کړي. خدای د دې خلکو محبت د دین سره پیدا کړي د علماو سره پیدا کړي او د علماو د جنډې د لاندې مرګ نصیب کړي او د قیامت پر ورځ حشر نصیب کړي او په جنت کې د پاکانو علماو مرګتیا نصیب کړي. خدای موږ د هر قسمه فتنو وساتي او زموږ د عمل د فتنو وساتي. خدای امریکا او يهوديان او هندوان ټول په خپل کور کې په جنگ مبتلا کړي او موږ مسلمانان زموږ اسلامي ملکونه هر ځای کې چې دي د دې د فتنو محفوظ وساتي. پتا مسلط شے ایمرجنسی الیکشن دے پتا مسلط شے ایمرجنسی الیکشن دے پتا مسلط شے ایمرجنسی الیکشن دے خستے ستا پسر امریکی نا کمیشن دے پتا مسلط شے ایمرجنسی الیکشن دے پتا مسلط شے ایمرجنسی الیکشن دے جرنیل پا مخازی دا امریکی سرا سلاکڑی جرنیل پا مخازی دا امریکی سرا سلاکڑی سپٹا پنان دا درانار وزی سوداکڑی سپٹا پنان دا درانار وزی سوداکڑی احل بارازی کورتا چخپل بش ماما